بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ مټلیب کورس سٹارټ کړی و. په مټلیب کورس کې مختلف قسم اپریشن مونږ وکتل. فار ایگزامپل دلته زه چې کوم یو ایکویشن لیکم، مونږ سره یو ایکویشن دی فار ایگزامپل ایکس، هغه ایکویشن به زه امپلایز ډیټ کې ولیکم ځکه چې زه ایکول کوم. ایکویشن مونږ سره څه شی دی؟ ما سره یو ایکویشن دی ایکس ماینس 4 از ایکول ټو 0. فار ایگزامپل که دلته مونږ سره وي چې دا سالو کا ود ریسپیکټ ټو ایکس، نو دا مونږ سره کله هم چې سالو راشي مطلب دا زه به غواړم چې ما سره چې دا کوم ایکویشن دی دا ایکویشن به د لیفت ساید او رایټ ساید دواړه برابر راسي. فار ایگزامپل دا که مونږ ایکسپلین کو فار وټ ویلیو آف ایکس the equation will be true. نو مونږ ویل دوزه کې چې ولیکو پلس 4 هم ولیکلو، نو پلس 4 ماینس 4 ایکول ټو 0. نو داسې قسمه چې کوم ایکویشن وي میتھمیټیکل مختلف قسم ایکویشن دا په میډلیب کې څرنګه سالو کیږي. اولنۍ خبره دا چې د ایکویشن د لیکلو به مونږ سره یو سینټیکس وي. دا ایکویشن که زه وغواړم چې زه په میډلیب کې ولیکم یا دغه نه علاوه نور مختلف قسم ایکویشن، نو هغه لیکلو لپاره فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو ایکویشن دا مې یو ویریبل کړلو. اوس د ما سره چې شی دا ایکویشن دی ایکس ماینس 4 از ایکول ټو 0. نو دا به زه میټریسز ته کنورټ کړم. اوس د دغه ایکس سره په ملټیپلیکیشن کې 1 دی، نو زه به 1 ولیکم. نو دا کانسټنټ ما سره چې شی دا ماینس 4 دی. دا ما چې کړلو ما دغه نه یو میټریس جوړ کړلو، دغه نه ما یو ویکټر مته جوړ کړلو. اوس دا موږ سره کوم قسم ویکټر دی؟ سنگل رو او موږ سره ملټیپل یا مطلب 2 کالم. اوس زه غواړم چې زه دا ایوالویټ کړم. ایوالویشن دپاره به زه دلته څه وکړم؟ مطلب د دغه روټس که زه فایند کړم نو دا به ما سره ایکول سلوشن به راشي. نو د دغه دپاره موږ سره یو فنکشن دی د میټلیب روټس، او په روټس کې دننه به زه څه ولیکم؟ زه به دا ایکویشن ولیکم. نو ماله به څه راکړي؟ ایگزیکټ ویلیو آف ایکس فار ویچ د ایکویشن سیټسفای د ګیون کنډیشن. دا مې رن کړلو. دلته ما د ایکویشن سپیلنګ غلط ولیکلو. دا ما لیکلی ایکویشن په داسې شکل کې انټر مې کړو. نو تاسو کتای شو چې دلته ما سره څه شی دی چې که زه په دغه ایکویشن کې د ایکس په ځای باندې 4 واچم نو ما سره به دا کنډیشن سیټسفای شي. او که تاسو ورته خیال وکړئ دلته موږ سره ایکس څه شی دی؟ ایکس ماینس 4. که زه پکې 4 واچم نو ماینس 4 پلس 4 خپله کې سره کینسلیشن کیږي، دا ما سره لیفت هینډ ساید د رایټ هینډ ساید برابر کیږي. نو داسې قسمه ایکویشن ته موږ څه یو سالو د ایکویشن with the help of for example موږ د دغه روټ فایند اوټ کړلو. فار ایگزامپل موږ سره یو بل ایکویشن دی، انداس ایکویشن زه چې کوم دا زه ریورډ کوم چې شی مو ولیکلو ایکس پلس 4 از ایکول ټو 0. دا یو ایکویشن دی فار وټ ویلیو آف ایکس د ایکویشن ویل سیټسفای د کنډیشن ایکس پلس 4 از ایکول ټو 0. نو دا به موږ دلته ولیکو. زه به ولیکم فار ایگزامپل ایکویشن ایکوا په نامه باندې یا ما سره 1 هم کړلو. دلته به زه دا ډیفاین کم 1 او ما سره 4 دی. ما سره دا دغه نه ما یو روټ جوړ کړو، دغه نه ما څه جوړ کړلو، دغه نه ما یو ویکټر جوړ کړلو په ډیفاین کېدو، یا دغه نه ما یو میټریکس جوړ کړلو. دغه نه د میټریکس نه بعد به زه څه وکړم؟ زه به په دغه باندې فنکشن اپلای کړم روټ، او دا چې کوم میټریسز یا مطلب موږ سره چې په دا کوم ویریبل کې سٹور دی دا ویریبل به ورته پاس کړم ایز ا پیرامیټر. انټر مې کړلو. نو تاسو کتای شو فار نیگیټیو 4 یا موږ ویلی شو فار ماینس 4 د ایکویشن ویل سیټسفای if we assign variable x minus 4 the equation will satisfy the given condition and it will give a given satisfactory result. Left hand side will be equal to right hand side. نو په دغه کیس کې موږ څه کړای شو؟ که موږ د x په ځای باندې ماینس 4 پلیس کړلو نو دا به موږ سره څه شوي د کنډیشن به سیټسفای شي. دلته موږ سره یو خبره راسي. دا خو فار ایگزامپل که موږ وکړو دا ډیګري 1 ایکویشن دی. که موږ سره د ایکویشن ملټیپل ډیګري شي دلته به زه تاسو له یو ایگزامپل درکړم. فار ایگزامپل که ما سره څه شی وي ایکس کیوب ماینس 5 از ایکول ټو 0. دا یو ایکویشن دی. اوس دا سیټسفای که فار وټ ویلیو آف ایکس د ایکویشن ویل بی ایکول ټو 0. د ایکویشن ویل سیټسفای د ګیون کنډیشن. او دلته موږ سره اصل کې یو خبره ده چې دا کلم چې موږ سره ملټي ډیګري اوس کا وکړي په سنگل کله چې دا موږ سره نمبر اف ډیګري یا د ډیګري اف د ایکویشن will satisfy the answer will be according to the degree of the equation. نو که دلته موږ وګورو هایست اصل کې ډیګري چې شي ته فار ایگزامپل په دوزه کې زه لیکم ماینس ایکس سکویر پلس ایکس. اوس دا ما یو ایکویشن جوړ کړلو. دلته ما څه کړلو ایکس کیوب ماینس ایکس سکویر پلس ایکس ماینس 5 ایکول ټو 0. نو که دلته خیال وکړي دلته موږ سره ملټیپل ډیګري یا ملټیپل پاور راسي. په پاور او په ډیګري کې ډیفرنٹ وپېژنئ. فار ایگزامپل که دلته زه وګورم دا 3 موږ سره یو پاور دی، دا 2 موږ سره یو پاور دی، او په دغه باندې 1 شته خو څوک نه لیکي. نو موږ سره په پاور او په ډیفرنٹ کې په پاور او په ډیګري کې ډیفرنٹ دی
چې کله په یو ایکویشن کې موږ سره هایست کوم پاور وي هغه موږ ډیګري یو نو دا موږ سره ډیګري 3 ایکویشن دی داسې قسمه ایکویشن که زه وغواړم چې زه یې سالو کړم دا به څرنګه سالو کړم دلته فار ایگزامپل دغه ما ویل کړلو ایکویشن 2 هغه فرست ما دلته 2 کړلو دا به زه اول چې وکړم دا به زه ډیفاین کړم نو ما سره چې شولو 1 شولو دغه نه بعد چې شولو ماینس 1 شولو ځکه د سکویر دپاره بیا 1 شولو او په لاست کې بیا ما سره چې ماینس 5 نو دا به ما سره د دغه به څومره انسر دغه به ما سره 3 انسر راځي څله ځکه چې هایست ډیګري د دغه ایکویشن موږ سره 3 ده انټر مکړلو دغه نه ما سره د میټریسز یا د کوم ویکټر دی دا ما ډیفاین کړلو اوس د غواړم چې زه چې کوم دا کلکولیټ کوم یا ایوالویټ کوم د ایکویشن فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو اکوا یا اکوا 2 نو دغه ایکویشن چې ما انټر کړلو نو تاسو کتای شو چې ما دغه ایکویشن ما له 3 انسر راکړل او 3 انسر یې موږ له پچې کې مطلب دا موږ سره کمپلیکس نمبر کې اوس کدا زه وقسم انډر د روټ ماینس 1 دا موږ سره د چشي د ایمیجنری نمبر برابر دی انډر د روټ ماینس 5 دا موږ سره یو ایمیجنری نمبر دی نو چې کله موږ سره یو روټ ریل انسر نوی پاسبل مله ریل ویلیو نوی پاسبل نو په هغه کیس کې به موږ له چشي راکوي موږ له یو کمپلیکس نمبر راکوي نو مطلب دا 3 پاسبل ویلیوز دي چې په دغه کوم پلیس کړلې په دغه ایکویشن کې نو موږ سره به لیفت هند ساید د رائټ هند ساید برابر شي خدا کا خیال وکړو دا هم پورا کمپلیټ ایکویشن ولیکلو په بازي ټینګ کې لیټس دلته یو ایکویشن ورته لیکم ما سره چې x کیوب minus 25 is equal to 0 دا څه قسمه یو ایکویشن دی نو دا څه قسمه ایکویشن به موږ څرنګه لیکو په میټلیب کې دا به موږ څرنګه ایوالویټ کوو فار ایگزامپل دلته زراغلم ما چې ولیکلو ما ولیکلو ایکویشن 3 is equal to دا نه به روټ جوړ کوم نو اوس دا x کیوب چې کوم دی د x سره په پروډکټ کې چې 1 دی 1 شولو اوس x سکویر نشته دی چې نشته دی دلته به 0 ولیکم x هم نشته زه به 0 ولیکم یا به چې ولیکم minus 25 ولیکم کله چې تاسو سره په یو ایکسپریشن کې لوور ډیګري نه وي ګیون نو به تاسو چې لیکو به ریپلیس کوو په 0 0 باندې نو دا نه ما سره یو میټریس جوړ شولو اوس د غواړم زه دا میټریس ایوالویټ کم نو اکارډینګ ټو د هایر ډیګري اف د ایکویشن ګیون موږ سره به پاسبل انسر څومره وي پاسبل انسر به د x لپاره چې وي دا به موږ سره 3 وي دلته به زه هغه فنکشن یوز کوم فار ایگزامپل ما ولیکلو روټ او دلته ما چې کړلو اکوا 3 مکړلو مطلب ایکویشن 3 مکړلو انټر مکړلو نو تاسو کتای شو چې کزه په دغه ایکویشن کې دا 3 کمپلیکس نمبر پلیس کم نو په دغه باندې به ما سره چې راسي ما سره به لیفت هند ساید دا به برابر شي د رائټ هند ساید مطلب دا دغه ایکویشن کومګه روټ فایند کوو نو دغه روټ په موږ سره په چې کې راسي دا به موږ سره په کمپلیکس نمبر کې راځي اذن علاوه فار ایگزامپل کې موږ سره د ایکویشن نورم په ډیفرنٹ طریقې سره راشي دلته ما سره چې دلته به زه یو ایکویشن ولیکم فار ایگزامپل x پاور 7 minus x power let's چې دا چې 4 minus 3x power 2 یا for example 2 minus 34 is equal to 0 دا ایکویشن موږ سره په داسې شکل کې شول اوس دلته ما سره هایر ډیګري چې 7 نو مالا به انسر په چې کې راکړي دا به مالا په 7 ویلیوز کې انسر راکړي اول خدا چې داسې قسمه ایکویشن به موږ څرنګه ډیفاین کوو او بیا به یې څرنګه سولو کوو اول به میټریس دغه نه څرنګه جوړو او بیا به یې موږ سولو کوو څرنګه دغه لپاره به زه چې ولیکم زه به دلته ولیکم فار ایگزامپل ایکویشن 4 دا ما سره شولو دا ایکویشن یا ایگزامپل 4 شولو نو دلته ما سره چې زه به 1 ولیکم بیا پسې 6 پاور نشته زه به 0 ولیکم 5 نشته 0 به ولیکم او دلته به -1 ولیکم بیا 3 نشته زه به 0 ولیکم بیا به ولیکم -3 بیا به ولیکم ماینس ما سره چې -3 نه بعد فار ایگزامپل لوور پاور چې x ته نو x په 0 ولیکم او دلته به شي -34 نو دا موږ سره کمپلیټ ایکویشن شولو دا د کمپلیټ ایکویشن ایکویلنت ویکټر شولو دا ما انټر کړلو دا نه ما سره چې جوړ شولو یو ملټي ډایمنشن ویکټر جوړ شولو اوس زه غواړم زه دا سالو کم نو ما سره اکارډینګ ټو د هایست پاور چې موږ ورته څه یو ډیګري یو هایست پاور ان د ګیون ایکویشن دی موږ سره 7 دی نو د پوسیبل انسر چې راشي یا به موږ سره چې یا به 7 وي دلته ما ولیکلو روټس و دلته ما چې ولیکلو ما ولیکلو ایکویشن او ایکویشن لمو نمبر چې ورکړې فارم ورکړې انټر مکړلو نو تاسو کتای شو چې 1 2 3 4 5 6 7 ویلیو موږ سره راغلي او ټول موږ سره چې کمپلیکس نمبر دی دا مطلب دا شولو چې په دغه 7 ګیون ویلیوز باندې موږ سره چې دا کوم ایکویشن دی دا سټیسفای کوي دا ګیون کنډیشن مطلب دا ایکویشن لیفت هند ساید د موږ سره برابرېږي د چې شي د رائټ هند ساید نو دا موږ سره یو ایگزامپل و د چې لپاره
چې مونږ به څرنګه مطلب دا د خپل ایکویشن به مونږ څرنګه ایوالویټ کوو یوزینګ MATLAB. خو دغه نه علاوه مونږ یو بل اگزامپل وګورو. فور ایگزامپل a square plus 4 is equal to 0. دلته به زه ولیکم لیټس ما سره یو ایکویشن چې شی x square plus 4 is equal to 0. دا یو ایکویشن دی. how to solve this type of equation. نو دا کې مونږ سره higher degree شی دا کې 2 ده. اول خو دا چې دلته به زه دا ولیکم equation 5 is equal to دا ما سره higher degree 1 ده او دغه سره ملټیپلیکیشن د x سره 1 دی. 1 نشته نو زه به 0 ولیکم دلته به 4 ولیکم. نو دا ما سره چې شولو مور ډیفاین کړلو یو ویکټر. اوس زه غواړم چې دا زه انسر راوباسم نو دغه انسر به ما سره په څو ویلیو کې راسي. دغه انسر به په 2 کې وي ځکه چې دغه هاي ډیګري موږ سره 2 ده. نو دلته به زه ولیکم روټس او روټس کې به څه ورکم دا چې کوم ایکویشن ده ایکویشن چې 5 دا 5 نمبر ایکویشن ما وکړو. نو مونږ کتل چې مونږ سره چې راغله دوا کمپلیکس نمبر دي که مونږ په دغه روټ کې پلیس کړل نو دا به مونږ سره د دغه لیفت هند سایډ دا به سټیسفای شي یا به دا برابر شي د شي د رائټ هند سایډ. خو دغه نه علاوه یو نیکسټ ایگزامپل که مونږ وګورو x square minus 3x plus 9 is equal to 0. دا مونږ سره چې دا یو ایگزامپل د x square فور ایگزامپل دلته به زه وم لیکم مونږ سره x square minus 3 plus 9 minus 3x plus 9 is equal to 0. دا یو equation دی evaluate کا with respect to higher degree یا find out the solution of the given equation for which both side left and right hand side has been equal according to the given equation. نو د لپاره به موږ شو کو اول به زه د equation convert کم شي ته vector form ته. نو دلته به for example ما 6 کړلو نو زه به دا define کم شي دا به matrix ته convert کم. نو ما سره شولو 1 minus 3 او فور ایگزامپل او ما سره به 6 شولو 9 شولو. نو دا ما یو میټریکس فارم ته کنورټ کو یو ویکټر فارم ته. زه به اوس دا ویکټر میټریکس چې کوم دی فور ایگزامپل ایکویشن 6 دا ایکویشن 6 به زه کنورټ کم شي ته دا به زه کنورټ کم دا چې کوم ایکویلنٹ روټس دی هغه روټ به زه فایند کم انټر مکړلو. نو اکارډینګ ټو د های ډیګري اف د ایکویشن مونږ سره های ډیګري چې شی 2 ده. نو چې 2 ده نو دلته مونږ سره چې راکړو مونږ له دوا ویلیوز راکړلې او ویلیو په چې کې راکړې په کمپلیکس فارم کې راکړې ریل نمبر یې را نه کړې. دا مطلب شو چې په دا فرست ویلیو باندې موږ سره د کنډیشن چې کوم د ایکویشن ولا دی دا x square minus 3x plus 9 equal to 0 دا کنډیشن سټیسفای کیږي. او په دا سیکنډ ویلیو باندې کوم پلیس کړلا نو په دغه باندې موږ سره د کنډیشن سټیسفای کیږي. نو په ډیفرنٹ ویلیو اف x if we place in the given equation of degree 2 we will satisfy left hand side equal to right hand side. نو دا څه مطلب موږ سره د کمپلیکس نمبر کی ریزلټ راسي. خو بهرحال که تاسو سره څه given expression یا equation وي او تاسو ته ویل شي چې دا د روټ فایند کې هغه ایگزیکټ ویلیو د لیفت هند سایډ او د رائټ هند سایډ چې کوم کنډیشن دی دا سټیسفای کی دا فایند اوټ کې نو موږ سره په دا طریقه باندې کیږي. نو موږ ویلې شو to how to find the root of a given equation to satisfy left hand side and right hand side equality.